د افغانستان پر وضعیت د نړیوالو رسپانو تبصرې د هند او طالبانو اړیکي آیا پاکستان به وزغمي استرالیا ولې د افغانستان خپل کارکونکي ونويستل دا ټول مهم جزئیات را سره ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ درنو کتونکو السلام علیکم ګارډین رسپانې د هغو افغانانو ژوند ته پام کړی چې په افغانستان کې له استرالیایي ځواکونو سره کار کړی دی دا ورځپاڼې په لیکنه هغو استرالیایانو چې په خپله خوښه غوښتل چې افغانان په خوندي توګه استرالیا ته ولیږدول شي د خپل حکومت له کړنو څخه ناهیلي شوي دي د ګارډین په لیکنه د علي کورک په نوم یوه استرالیایي سړي تیر سپتمبر د عباس په نوم د یوه افغان سرتیري لپاره چې اوس په ایران کې اوسیږي د ویزې غوښتنه کړې وه خو تر اوسه یې د استرالیا د حکومت له لورې کوم ځواب نه دی ترلاسه کړی د افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو له وتلو نږدې یو کال تیریږي خو بیا هم هغه کسان د استرالیایي ځواکونو تر څنګ جنګېدل اوس په ویره کې ژوند کوي له دغو سرتیرو څخه یوه یې ګارډین ته ویلي چې دوی د نړیوالو ځواکونو تر څنګ د جګړې په ډګر کې جنګېدلي او په داسې حال کې چې دوی ته ورونه ویل کېدل اوس یوازې او هیر شوي دي ورځپاڼې وړاندې لیکلي چې له یو شمیر پخوانیو افغان سرتیرو سره چې د طالبانو لخوا نیول شوي یا محاکمه شوي خبرې کړې او دا مقاله یې خپره کړې ده بلخوا فارن افیرس خپرونې له هند سره د طالبانو پر اړیکو تمرکز کړی دی دا خبرونه په لیکنه کې له تیرو دوبي راهیسې چې طالبان یو ځل بیا په افغانستان کې واک ته ورسېدل هیڅ هیواد د دوی حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی د دې تر څنګ ویل شوي چې د هند د ملي امنیت سلاحکار اجیت دووال په تاجکستان کې د مې میاشتې په غونډه کې له افغانستان سره د ترهګرۍ پر ضد مبارزه کې د مرستې غوښتنه کړې وه بیا د جون په دویمه د هند یو لوړپوړي پلاوي کابل ته سفر وکړ او له طالب چارواکو سره یې وکتل بلاخره د جون په درویشتمه هند په افغانستان کې خپل ډیپلوماتیک ماموریت بیا پرانیست دغه راز ویل شوي چې هند د دې وړتیا لري چې د طالبانو حکومت له ډیپلوماتیکې انزوا څخه لرې کړي او له افغانستان سره اقتصادي مرستو ته لاره پرانیزي هند د افغانستان د پخواني حکومت له لومړۍ درجه متحدینو څخه وه خو اوس د فارین افیرز په لیکنه له طالبانو سره اړیکې ټینګول غواړي دې خواته بیا طالبان له پاکستان سره چې د هند د اوږدې مودې سرسخت سیال دی نږدې اړیکې لري د خبرونې په لیکنه د طالبانو د حکومت او هند ترمنځ هر ډول روغه جوړه به د پاکستان مخالفت راوپاروي ځکه چې د دغو دواړو لورو نږدې اړیکې ښایي هغه څه نه وي چې اسلام آباد یې تمه لري